बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, ग्रारो कदरदारो कदर को खैबर में मान के इज्जत की और ईमान दा सो मैं उसल ब्या हकले बांधे पता न लगी पते वले न लगी हर कली हां तू आए हर कली हां खुदे दे खुदा मात का हाज कली जखो हाज कली तजम खेदात नु पसे रुक शस्तड़ी मशी तो वही मणा सलाम दे दा हां हां ब्री तू दा पके नवे मॉडल सलाम दो हुआ तो खबर चुप ग्रानो कदर को तब से खबर पता है वो बे पोर्शन की मुंगे दी हफ्ते ल खबर ने तब से डिस्कस को او دی ہفتے د پولیس کار کردگی سے خانہ دا پاتے شوی پرون می یو زنانہ کتا اگی ویل شیر پولیس ہم دغه سے زمونږ کور ترالو زنانہ ایران وسته ځان سره نو زړه سره په شو ماری دا خونه دا پکار کم از کم چې تاسو چپا وای کم از کم زنانہ خو ځان سره بوزي کنه او د پولیس زنانہ نه مخته ساته هغه خو سم هغه خو سم سړی نه نه اول دا سه چلو اول د پی ای ایروسټس پورې بخل کو خندل کنه چې هغه داسې غټي غټي او بدرنګي بدرنګي او دا د پولیس د نانم دغه سیدا حساب دی نو خوري زو یم چې شکر او باسې د پولیس د زنانه چاپنه نه خالي ګینه د شپې ټیم او ټول ماشومان به یې دلیو نو او دویم خبر او دویم خبر دغه د ګرانو کتونکو چې کم ډیر زیات زخه پکړې ما او هغه د خیبر خیبر واچ کې به تاسو کتلې چې اسماعیل ملک تلی او هغه څوک پوډریان نشئی او آیس والا او یو خاصه پکې انټرویو کړی وا او هغه سره ډیر یو ګران بیگ او هغه په لاس وات شی ورته وي کړیم پر هاو او پوډر دیس کړو نه هغه خو یې جز پوډرس کما او داغه आवाज نه پته لګیدې دومره تیز تیز خبرې کوي پوډر دیس دومره تیز خبرې کوي نو ګرانو ګذن کو ماته دا شک بلکې د ماته یقین دی بلکې پدې ما دی دا سپیرم د سخت تاسو ته کولې شي چې هغه آیس خرصول وی وتکوذ دتی دتی نو داس خلک هم پکې انوالو دي نو ګرانو ګتون ګل خیال ساتي خپل بچو ما ډیر خیال ساتي چې بچي باروزی ورته موزي کور کې کینی کوي چې کور کې سوکو وې بس یو بل څه ځای کې ګذې کوي ولې چې ګرانو ګتون ګو نو دریم خبر چې کوم ډیر زیات امپورټنت دی هغه دا دی چې ماشومان د میټریک او د دولسم او د یولسم امتحان دی او هغه شپورس خیری کی شفقت محمود او سنگر باندې زمونږ د ایجوکیشن چې کم منسٹر دی فیډرل کنه هغه ته وای او دا یو ټرند روان شوی دی پاکستان کې نگرانو ګذن ګوزه بتاو سیم اے ماشومانو خیری میرے مکوئی ما ته پته تاسو تیاری میاری نه ده کړی اوس خپل هغه په هغه موینځي او کله نیمې مال بالکل امتحان ور کی بڑے تاسو ټول پاسی تاسو سې کم کلی او کوئی او داسې په 1971 بجنګ کې مشي او جی ټول پاسی داسې غړي چې دا د 1971 جنگ دی بس ټول په کې پاسی سې کم کلی تاسو خو تړه کی صدا ښا او ګران ګذر ګو یو بل خبر چې کم ډیر زیات امپورټنت دی او غږه ساده ګل د کلی خبر دی ساده ګل په کلی کې نن سبا خلک څه کوي جی چې کمی میخي کم واغان کم کټي کمی چیلې چې د کار نه دی هغه مال منډې تر اولی او قربانې د پاره خرڅ ای فرادی تا د کړي خبر باندې دی یار ته بند ته شرمې گئیم نه یار مونږ خو شرمې ته نه یو په خوان خو خبر ده دا ما خو په چا سیز نه دی قص کړه زما می خشته نه مل نه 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 ستاسو د کلی کلی باندې خبره ده کلی دا اوس چې کم چیلی را وس دی کنا هایو چیلی مې کتو خری په الفی ولا لګولې دا سپیرو یو زل ټیکا غشته و د مال منډه او د د په مال منډه کې ګران غتون کو چیلې وی ویانو ګډانو او خرم د خرم پکې ولی بابا دې چې دام چا باندې خاص کم غنا هر نه کم دا پاکي چی دي باز کړي هغه مې رنگ باندې په ور کما بس ګډوره باندې بشي کوي ای ظالمانو نو سوم باندې کو مسلمانۍ نه تا یار ګډوره شي خلکو انګريز باندې خاص اړې دې مسلمان باندې الٹا پلٹا سڑے دے یار نقصان ایمان تو اخر باندې نو کنا اخر باندې خزا وا یلا زمیم کنت تے دی دو کو گنی او گدو نے مالا تم نہ بی عزتی ہو دو ٹٹو کے پاد کدی خچو پھی یو بل خبر ہو ہلا بولم سے چل چھوے ہاں بل خبر دا دے گرانو گدن کو چھ ڈیر زیاد ضروری دے او اگا دا دے چھ اس با
په هر دکاندار باندې د درو مرغو چاپی والے کیږي او دا وی لیکيږي چې یار د اختر په شیزونو کې سګرانی خو نشته ده نو زه به وایم چې دا په کار دي چې حکومتو کې درشته او رشته او دروغ دروغ نه او د اختر کې هر سګران چې په خاص توګه باندې مال منډه کې په کار دي چې چاپی وي چې دا مال وګوري چې یار دا دومره ګران ولی خرسيږي ولی باندې نو ګرانو کتونکو دا زمونږ سیګمنت چې کم د دې هفته هغه خبرونه مبرونه هغه تاسو وکړه او اوس بزو چې ګورو چې د اني سم مسله ده نو راځو ګورو چې نن اني په کومه مسله کې ګیره ده راځي چې ګورو د اني مسله جی زکی بھائی زنل ولاړم ګورا بازار نه بهر ولی چې اختر ورځ دی او لیډیز لا خو بانا پکار دی چې کلا چې ایونت راشي اغا بزی بازار تا خودنه بازار کې دومره رش دي چې زما زړه نه کیږي چې دنه لاشمه او زه کوشش کوم چې تاسو ته پاره خو خپه کې جوړ کړم صحیح ده لال وخت نو خدا د کور راته خو ستاسو په خو زما بازار ته راغلم چې زما د جینو کو سال وکم نو ته چې تا ورکه چې بل سوال وایې تاسو سره خزه نشته هلو یو من دا خبره ته مپرې بل سوال وایې چې تاسو سره خزه نشته ته جینو کو نه بار بس هلو بھائی تفان کسه دار جینو جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو دلته سکه په خو وا سړو پټکی والو څخه څخه وای دا خو جنکو بازار دی کنه ما ته پته ده مام خپل جنې راوسته وز ما ته خو خندور مطلب زما خزه وس نشته یو مدد به ونه کی کم مدد په دروغ زما خزه جوړه شنه داړه وګرځو اسه خو زما خوري خو بس دی پولیس والا ته وای ودا مې سړی اده اللہ دے نہ کی جتا میں سڑے شے نبی آپ از سیل چنگا کوم نہ تا دل تا سکے دروغ ما وایا ما تا دا وایا چے دل تا سکے دل تا دا روخ نا فایا تا جنکو بس راشے جنکو بس راشے راشے نا بازار تا بازار تا نا ما وی گورا زم انسان نم کرا ستا سینا که زلد درزی گی زمام سینا که زلد درزی گی زمام خزا بدرنگا دا نو چی تی پردو تا گورم لگ با خوشحال شو شرم دینا رازی کم ده شرم شرم نشتا دا څوک ده او ګور اجي دې سړی کې خوش شرم نشتا او څه وایم چې شرم څه دي ها دا پرېدا ما سره ستاسو د پاره دوا خبرې دي پهلانه خبره دا ده او سر مڅ نه یوتي مې خپل اس میں شروع کر دیتی ہوں ہاں جی ہن میری خبر سنو تسی پہلی خبر اے وے کہ اے تسی اے کرو کہ تسی اے جی رشت ضرورت ہی نہیں کار تو باہر جان دی تسی کار بیاو پرانے کپڑے دیکھو تے اپنا ہی سٹائل بڑھاؤ تے اے جی نظر آؤ پھر بہت ہی پیارے لگو گے اور دوسری گل اے وے کہ اے جی جڑے لوگ ہونا انہاں کولو بچ کے تسی کار ہی ٹھیک ہو ٹھیک ہے باہر نکلنے دی بالکل بھی ضرورت نہیں گی صحیح ہے ہن اپنا خیال رکھیو نو خپل خیال ساتھی خا خدا پمان جګرانو کتونکو تاسو ته اني مسله وکړه او د اني خو هر ځل سنا سم مسلې وي غټي غټي مسلې وي او دا غټي غټي مسلې به څنګه حل کیږي دا نه دا غټي غټي مسلې څنګه باندې دا ګرمۍ کې حل کیږي نه ګرمۍ کې خو حل کیږي ګرمۍ کې څنګه نو ما ته څه پدې اسو نه دا ټیکنی ته دا به یادې چې دې نه دا مسلې یادو ما مسلې دومره باندې مسلې دې ملک چې څومره مسلې دي کنه با ځان په ناقضا تا واسه یو خبره ساده ګله دا ټولې مسلې خزو سره یې سړی خو مازو بدی مظلوم دی کور کی محل لک کور کی خبر یاوری نو بہرم خبر یاوری بس بس سڑی لک کا تباد کی وتا یوزا نو گرانو کدن کو زمگا اس بلک ساتھ کی راشی اینی زمگا جرنلسٹ نو راضی چ ویلکم کو اینی غټ اختر اوازې شوی دی او د مال منډې لګیدلی د هر څوک څوک ورته چیلې ښکاری وختي ماته لکه سم غریز ګډ ښکاری خنډې کفم په خوده اټکا دوه اټکر نه دی ته چوک د ویزن د غریز ګډ تا کما ته بیا دا اوویلې خیر نو قسم په خدای ستا غ می خنه وا اخو مړه شو اخو مړه شو غنا می خمل خو کدی زل دی بل می خو واغشته والله چې ټیک در لمړ کومه ګوزا یو دغه بچیم نو کنه د غدی پی
داول یار دغان او کنو تاسو نه هیر شو د خو سپیرا نه خا اني تاسو څنګه بالکل ټیک تا سپیرا باندې یار ما یک سپیرا ته وې اني تاسو جی سر بالکل سر رپورټینګ هم په خیر شو الحمدلله ما سره تاسو ډیر زیات غمی لکه ډیر به د دې دوه سپیرو خورا سره ډوی نه کنه بالکل دا ځان نه مو خو خو یان دا جد دا جد دی پښت سپیر دی کنه خوشتا سورا سره ډیر غمی کنا سر ګرمي م ډیر زیات ګرمي لیډیز پاس تک بڑا ما ویره چې مونږ باندې یار لګون دی خو عزت کا وکنه اے ګل جی ترات دا و خار باندې کو ته مونږ په دې عزت انسان ته مات دا و یار هغه خار په دنه کې نن دا سچلو چې دا خلک ټول بار راوتی و غیبې نه منو نه منو څه نه منو گل جی نہ منو ما با ولے نہ من یاد سو گھٹ بدماش یار تا نہ یاد او منا مارا جی ابھی سویل جی نہ منو ولا بابا دے خوزو دو ما ما خوس را پاس دے ما یار گزانی وی یاد او گرانی پن بھائی نو نو گرانی سد سد گل دا س چلو نو کی دی چی ودون نہ منو پدے گرانی کی کنا نہ منو نو کی دی چی اکو دن یم واپس کری ہاں نا ما تا خیال دا سپیرو خودو خوزد تا ہوئے ما خار کی ډیر ګورونو کې وبن راځي کنه او چې راځي وې سخاوي دا رښتې خبره ده نو پات باندې او کنه چې ټول پپونه باندې ماتي او هغه باندې چې کله وبن راشي او خلک باندې سکي او خلک بیمار شي بیا پات ماش باندې ما ما یو سړی ته او ګردا باندې وا مې نشته دلته ما چوله باندې دا لکه تاسو په یو ګردا ګرځي د چا ګردا ګردا ما باندې لیډیز یو ګردا واغه ما ما چوله ځکه وایم باندې ز لیډی سی ما نیم باندې بدماش وا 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 واستا دا ګردین لکه نن خزه شو کنه د جینې باندې کپڑے ډېر مزیدار هله کې تاسو د جینې نه منې کی دي نه کنا سر دا تاسو خو پته ده چې دا زمونږ زما زمونږ جرنالیست دا نو مونږ کله ویل چې دا زمونږ جرنالیست دا او تا جرنالیست دا کا جرنالیست دی مان باندې دار دا ساده ګولا دا راته وایي چې تا روس زلم ویلو کنه او دیزل بیا وی چې اختر رالو چې زب تعالی وخر اورما نو تا خو په خپل ته خو سپيري ته چرته ساروي نه شي اغشته خو تا کر ټول نه زیاده غو خي دا غو سکه چرته نه روړي دا نو بس اوس خو چې کم دې خه کا دو با ته ځان نه کا صاحب جوړ کيو تب زوال اوي دا کا صدمن والا يم نه مړا بس او صدمن وته دا فکر کني بابا دې زم باندې روپ باندې بدلوب کم او ټک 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 سماج دی بدلو کې روپ زم کا صاحب باندې جوړ شم کنه یا کا صاحب ولټا پولټا چلو باندې چلو بیا خو پای ملاویږي سر او سری ملاویږي بس دینه زیات او کنه او اینی ور خیال کوا دا دواړه ناره نکه دي ته چرته صاحب ته ناره نکه نه نه بالکل او کنه ماته پتا ده خو پرشر باندې لیست او چې څه مسلې کنه نو ماته وایا بالکل بالکل سر زبر درلا ارسر انچ کوم ته به ولا داتي اوینج کوچ زبدلار سر انچ کوم مثلا باندې سر څه تکلیف ضرورت مثلا کساب او کساب بدلار انچ کوم ګینی پخپل بالا لا او کما خو چانور چاته نه بالکل سر وایم ګرانو ګدون کو تاسو څه پته ده چې دا زمونږ دا دریوانا چې کوم پارټیسیپنٹس دي دګه اروس زلم ماته اوس سټانډرډ سکولي ټول نه عزت دار خو ماشاالله زموږ جرنالیست دا بیا ورپسې دویم نمبر ګلجیس پیره ده او بیا ټول نه کم چې کم بالکل بی عزت انسان ده هغه دا دا بی دي کټ کنه خلل بده ماته شي چې بی دي لذي کی وای نه نو تا چرګ نه و پټه کړي ما په خاص کړي مې نه تا نه وسوم د ګونهونو کازونه شي تا ها نه خرڅولي په ګران ریټ باندې ما کتي کدي دي ما از کاجو باز کړي دي اختر کې ګران ګدل کو خلک هار انګي او جنگي کنه او کرا تا چې تا خاجي نه نه ما باندې جنگري کړي دي یار ما باندې تا کل ها جنگوري دي ما باندې ډېر زیات خا ها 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 شروع شوی چرته دی ولې چې موږ کله ماشومانو نو موږ به چې کلی ته لاړو اختر لا نو ها به رنگ کړوي سری شنې نیلا او هغه کې بیا د لکو هم وی لکه داسې ها به یو پکې وا چې هغه کې به لک ډکړیو هغه ماته دنه
نو موږ به میلې له لاړو هلته به م ها جنګ ولي هغه لک والا ها بچې وه هغې به ډېرې ها وګټلې نو بیا پته ولګېده بیا به پکې جګړې هم کېدي ډزې به هم پکې وشوې ډېر درز خو بل به ولې که سړو خو به دا جنګ ول تاسو به څه جنګوزو جي نوری خبری کو خودی وقت امریکی کی زمونگا ملمن ناست انتظار کی علی حیدر گرانو کتن کو علی حیدر دا پاکستان سوپر سٹار دے دو دی وقت لائیو مونگ سر ناست خبر و اترو تا علی حیدر بھائی کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں کہ پاکستان کا پاپ جب شروع ہوا میوزک تو نازیہ حسن زہیب حسن وائٹل سائنس علی حیدر یہ چند نام تھے جنون جنہوں نے پورے پاکستان کو کیا پوری دنیا کو اپنے پاپ میوزک سے آشنا کیا اور پاکستان کا نام بہت زیادہ مشہور ہوا تو چلے جی ان سے بات کرتے ہیں السلام علیکم علی حیدر بھائی السلام علیکم جی آپ لوگوں کو بھی تمام جتنے بھی اس کو دیکھنے والے ہیں خیبر ٹی وی ذکی بھائی آپ کی پوری ٹیم اور تمام پاکستان کو اور خاص طور پر خیبر ٹی وی دیکھنے والوں کو علی حیدر کا بہت بہت سلام آپ کا بہت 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 شکریہ فار سچ گریٹ کائنڈ انٹروڈکشن آپ کا بہت بہت شکریہ اچھا تھینک یو سو مچ علی حیدر بھائی بڑا مزہ آیا آپ سے بات کر کے یہ بتائیے کہ آپ کا پہلا سانگ کیا پرانی جینز تھا نہیں میرے بھائی میرا فرسٹ سانگ پرانی جینز اور گٹار نہیں تھا میرا فرسٹ سانگ اس سے کافی پہلے تھا پرانی جینز تو کوئی 1993 میں آیا ہے جبکہ اس سے پہلے میرا ایک ایلبم قرار بھی آ چکا تھا اس سے پہلے چاہت میرا ایک ایلبم آ چکا تھا اس سے پہلے ایک جانے جہاں سن میرا ایک ایلبم آ چکا تھا لیکن یہ بات صحیح ہے کہ جتنا بڑا ایک بریک تھرو مجھے پرانی جینز کی وجہ سے ملا وہ آج تک جو ہے لوگ بھول نہیں سکے اور میں بھی اس گانے کو کبھی بھولتا نہیں ہوں اچھا علی حیدر بھائی یہ بتائیے گا کہ پختونوں سے اتنی محبت کی وجہ کیا ہے آپ کی آپ نے پوچھا ہے کہ پختونوں سے محبت جو ہے اس کی وجہ کیا ہے بھائی پختون ہوتے ہی ہمارے جتنے بھی بھائی بہن ہیں سب اتنے سادے سیدھے سادے اور بالکل اسٹریٹ فارورڈ لوگ ہوتے ہیں پیار کرتے ہیں تو بہت پیار کرتے ہیں غصہ کرتے ہیں تو بہت زیادہ ہی غصہ کر سکتے ہیں سیدھے سادھے لوگ ہوتے ہیں اور میرے اپنے دوستوں میں کیونکہ میں نے این ای ڈی یونیورسٹی سے میری تعلیم رہی ہے میں سول انجینئر بھی ہوں تو اس وجہ سے میرے جو دوست یار ہیں زیادہ تر وہاں پر ہمارے ہاسٹل میں اس کے علاوہ ویسے جو لوگ ہمارے کراچی میں رہتے تھے تو سارے کے سارے اور پھر فیلڈ میں بھی جہاں جہاں ہم گئے اور پرفارم کیا تو سارے دوست کوئی اظہر خان کوئی اکبر خان کوئی ہیبت خان کوئی سمندر خان وہ سارے خان جو ہیں وہ ہمارے دوست ہی ہیں اور اس کی وجہ سے مجھے بہت سچے لوگ لگتے ہیں مجھے اچھے سیدھے تو ہوتے ہی ہیں سچے بھی مجھے بہت لگتے ہیں بلکہ مجھے یاد آیا میں کہیں پہ میں نے یہ سنایا بھی تھا تو یہ پہلا لطیفہ تھا جس کے اوپر بہت سارے خان جو ہیں وہ ہنسے بھی تھے انہوں نے ایکنالج کیا تھا کہ ہاں یہ بات بالکل آپ نے صحیح کہی ہے وہ ہوا یوں کہ دو دوست جو ہیں ان میں ناراضگی ہو گئی آپ کو پتا ہے خان کا غصہ تو پھر دونوں خان پھر بیچ میں ایک سیدھا سادہ خان بھی اس نے کہا یار ہم دوستی کراتا ہے ہمارے دونوں بھائی ہیں ایسے لڑ رہے اچھی بات نہیں ہے تو اس نے دوستی کرائی تو ان میں سے ایک جو زیادہ ناراض تھا اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں دوستی کے لیے تیار ہوں لیکن اس کو پہلے ہمارے دفتر آنا پڑے گا اور 22 فلور پہ ہمارا جو ہے وہ دفتر ہے تو یہ لفٹ سے نہیں آئے گا یہ پیدل ہمارے لیے آئے گا پھر ہم اس کو کھانے پہ لے کے جائے گا تو پھر ہم اس سے دوستی کرے گا دوسرے خان نے سوچا چل رہا ہے کوئی بات نہیں خان اپنا بھائی ہے تو 22 فلور پہ چلے جاؤں گا کوئی جو دن طے پایا اس میں وہ دوسرا خان جو ہے وہ وہاں پہنچ گیا ہانپتا کانپتا 22 فلور پہ جب پہنچا ہے تو اس نے دیکھا کہ وہاں دروازے پہ ایک چٹ لگی ہوئی ہے
और उस पर लिखा हुआ है कि माफ़ करना खान, आज हम तुम्हारे साथ खाने पे जा नहीं सकेगा। खान को बहुत गुस्सा आया, उसने कहा यार एक तो मेरे को बुलाया इसने और ऊपर से जो है वो यहाँ पे ये चिट लगा गया है कि हम तुम्हारे साथ खाने पे नहीं जा सकता। सोचा वहाँ जेब से पेन निकाला, उसी के पर्चे के ऊपर उसने एक नोट लिखा, लिखा कि माफ करना दोस्त, हम भी आज तुम्हारी तरफ आ नहीं सकेगा। तो बस इसलिए जो है मुझे सादगी जो है वो बहुत अच्छी लगती है, बहुत जिंदा दिल लोग होते हैं, बहुत मोहब्बत करने वाले, खुलूस वाले लोग होते हैं। अच्छा ये बताइए कि मौसीकी के सफर में आप किसको अपना उस्ताद मानते हैं? भाई अनफॉर्चुनेटली क्योंकि मैंने जो है वो ज़्यादा अपना वक्त जो है वो पॉप म्यूज़िक में गुजारा और बहुत लेटर लाइफ में मैंने रियलाइज़ किया कि नहीं भाई ये तो कुछ ज़्यादा पब्लिक सीरियस है और आपकी चीज़ें पसंद कर रही है तो आपको थोड़ा प्रैक्टिस भी करना चाहिए। तो मेरे एक उस्ताद जी हैं, उस्ताद एजाज सिद्दीकी साहब, कराची में ही होते हैं, उनके साथ मैंने तो 10-15 साल हो गए रियाजत हल्की फुल्की अपनी करता रहा हूँ। और वैसे क्योंकि किसी बड़े घराने से म्यूज़िक के ताल्लुक नहीं रहा अनफॉर्चुनेटली, तो उस तरह से नहीं सीखा, लेकिन एजाज सिद्दीकी साहब से प्रॉपर रियाज करना शुरू किया और आज तक कर रहा हूँ। असातिज़ा में बहुत सारे लोग हैं जिनका मैं नाम लूँ, पाकिस्तान से भी और हिंदुस्तान से भी और वेस्ट में भी बहुत सारे बड़े सिंगर्स हैं जिनको सुनता भी हूँ और उन्हीं को अपना उस्ताद भी मानता हूँ। तो वो सारे ही बड़े कलाकार जिनको हम सुनते रहे हैं वो सभी मेरे उस्ताद हैं। अच्छा अच्छा अरियादर भाई, अगर आप सिंगर ना होते तो क्या होते? भाई जब सिंगर नहीं था तो इंजीनियर बन रहा था, अभी आपको बताया एनडी यूनिवर्सिटी से मैंने इंजीनियरिंग की है और काफ़ी डंडे खा के किए, वैसे इतनी आसान नहीं था क्योंकि मैं तो सिंगर बनना चाह रहा था और अब्बा जी चाह रहे थे कि मैं इंजीनियर बनूं, तो दोनों ही बन गए। लेकिन फिर अब्बा जी ने देखा, अब्बा ने कहा कि भाई ये काम ठीक कर रहा है लड़का, तो फिर उसके बाद से कभी जो है वो काम नहीं किया एज इंजीनियर, लेकिन डिग्री आज भी मौजूद है। तो अगर सिंगर नहीं होता तो फिर एक इंजीनियर होता। अच्छा सारे लोग जानना चाहेंगे अली भाई के, आपके सारे सॉन्ग तो हमारे फेवरेट हैं, लेकिन अली हैदर भाई का फेवरेट सॉन्ग, अपना फेवरेट सॉन्ग कौन सा है? मेरा अपना फेवरेट गाना सच पूछे तो मुझे पुरानी जीन्स वाकई बहुत अच्छा लगता है और मैं खुद भी बड़ा इमोशनल हो जाता हूँ, लेकिन साथ साथ में खास तौर पर स्टेज पे ज़ालिम नज़रों से मेरा बड़ा फेवरेट हो जाता है, क्योंकि मैंने वो दौर देखा है कि जिसमें जब ज़ालिम नज़रों से 1994 में जावेद अख्तर साहब का जो है ये ओरिजिनल उनका गाया हुआ है और उन्हीं से इंस्पायर्ड है कि हमने उस 1993 में 94 में हमने कहा कि इसकी कोई नई साउंड लेके आनी चाहिए। तो जब ये रिलीज़ हुआ है तो मैं आपको बता नहीं सकता, मुझे खुद जाके स्टेज पे पता चला है कि ज़ालिम नज़रों से और उसका वो रबाब और उसका जो एक फ्लेवर है वो लोगों को इतना कोई दीवाना कर देता था इंक्लूडिंग माई सेल्फ, तो मैं बहुत इन्जॉय करता था। और आज भी आप यकीन करें स्टेज पे कम से कम, वैसे तो आप कभी कोई धीमे गाने भी सुनते हैं, स्लो भी सुनते हैं, एज के साथ साथ आप चीज़ों में ज़रा से चूजी भी हो जाते हैं, लेकिन स्टेज पे आज भी मेरा आखिरी सॉन्ग जो है वो बिल्कुल लास्ट के जो मेरे दो या तीन गाने होते हैं उसमें ज़ालिम नज़रों से जब फुल कुर्सियाँ चल रही हैं ना मुझे याद है हमारे जब इंजीनियरिंग कॉलेज में या कहीं हम परफॉर्म करते थे जब जाके, तो मैं आपको बता नहीं सकता था हमें हमारा क्यू ये होता था हमारे जाने का कि अब हमारा ये परफॉर्मेंस ख़त्म होने वाली है, तो जैसे ही ज़ालिम नज़रों से कब एक पीस आता था ना जिसमें मैं शुरू होता था, माता बस पीना को लकंदल मका मरवा मैं के समझना
जैसे ही मैं ये कहता था तो ये हमारी गाड़ी पीछे रेडी होती थी। वो पता होता था कि ये गाना भी पूरा हो नहीं सकेगा, इस पे जो है वो नौजवानों ने बलवा करना है, खूब मस्ती करनी है, और भागना कहाँ से है। हम लोग ये रास्ता देखते थे बैक स्टेज का, बड़ा मज़ा आता था। आज भी ज़ालिम नज़रों से जो है वो एक बहुत पावरफुल नंबर है, और मुझे अच्छा लगता है जब भी परफॉर्म करता हूँ स्टेज पे। अच्छा अली भाई, पिशावर का कभी चक्कर लगा आपका? कभी पिशावर चक्कर लगा? अरे लगा क्या, चक्कर लगे हैं, बहुत लगे हैं। मैंने आपको बताया मेरे दोस्त बहुत सारे इस्लामाबाद में, और इस्लामाबाद जाओ और फिर आगे उसके बाद पेशावर जाओ, पेशावर में भी अपने दोस्त यार हैं, जाओ ज़रा आराम से नमक वाला गोश्त खाओ, ज़रा चपली कबाब खाओ। तो बहुत दफ़ा, 1, 2, 4, 5 मेरे ख्याल है 70 या 80 का फतवा आया। अच्छा, सब ये जानना चाहेंगे अली भाई कि अमेरिका में आप इस वक्त क्या कर रहे हैं, और दूसरा ये कि जाते जाते हम चाहेंगे कि आप एबीटी खैबर के व्यूअर्स को कोई मैसेज दें अपनी तरफ से। खैबर टीवी के जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको दिल से मैं जो है वो दुआएं देना चाहूँगा। वो उनकी तमाम फैमिलीज, उनके दोस्त, अजीज़ व ख़ारिब सब लोगों के लिए कि परवरदिगार आप लोगों को सलामत रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, और हमारा मुल्क पाकिस्तान जो है वो यकीनन यकीनन आपके चेहरों से जगमगाता है, जैसे हमारे और जितने भी, चाहे वो लाहौर है या वो मुल्तान है या वो कराची है या इसके अलावा जो हमारे जितने भी वहाँ पे सूबे भी हैं और जितने हमारे वहाँ पे शहर भी हैं, सब के सब लोग जो हैं वो मोहब्बत करने वाले हैं। और आप लोगों का खलूस, यकीनन आप लोगों की हिम्मत जो है मैं उसको भी दाद देता हूँ कि आप लोग बहुत ही सख्त जान और मुल्क के लिए फिदा होने वाले लोगों में से हैं। आप सबके लिए दिल से बहुत बहुत दुआएं हैं, और मेरी तरफ से मैं आपको खैबर टीवी और तमाम जितने भी हमारे इस वक्त लोग देख रहे हैं उनको ज़ालिम नज़रों से को मैंने रीमिक्स किया है। वो पिछला वाला तो रबाब के साथ था, तो इस बार हमने उसमें अकॉर्डियन को लेकर आए हैं। ज़रा सा गौर से सुनिएगा, देखिएगा। रिसेंटली मैं अमेरिका में क्या कर रहा हूँ ये आपको पता चल जाएगा। थोड़ा बहुत काम भी कर रहा हूँ यहाँ पर, एक बड़ा पॉपुलर पिछले 4-5 सालों से एक ड्राइव टाइम शो है वो कर रहा हूँ। इसके अलावा फैमिली है और 3 बेटियाँ हैं माशाल्लाह अल्लाह की रहमत, और एक हमारी बेगम है, और यहाँ ज़िंदगी है, खुश हैं, अपना काम शाम कर रहे हैं, बच्चों को पढ़ाने के लिए तालीम की वजह से जो है वो यहाँ पे लेकर आया हूँ, लेकिन दिल पाकिस्तान में अटका रहता है और आता जाता रहता हूँ। वैसे अभी थोड़ा सा ब्रेक आ गया है तो बहुत जल्दी आप मुझे पाकिस्तान में देखेंगे, लेकिन अभी मैं आप लोगों को डेडिकेट करके जाना चाहता हूँ। बहुत सारी ढेरों दुआओं के साथ खुश रहें। थैंक यू सो मच जकी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी तमाम टीम का बहुत शुक्रिया, और इन्जॉय कीजिए ज़ालिम नज़रों से। ओनली द स्टार ऑफ द वीक अली भाई जी, हमारे स्टार ऑफ द वीक थे, जमुंगा स्टार ऑफ द वीक हुआ अली भाई। नो ग्रान गुतुन को दा जमुंगा स्टार ऑफ द वीक, और अजी यो जल बिया दिस पेरो सरगम हले की तास वो दे अली भाई सुमर मीना की पुख्ता ना जबरदस्त हो ता को दा का वाग दा तो स्टार हजात लो दा जे जमाउस मिलमा कमराजी का ना اگر دیر وی آئی پی ملما دیکھا گا پا مخ یہ دا سے خبر ہو کہ قسم پخ دے چیزا وی آئی پی دے مون پی آئی پی ہو ہو دی پی آئی پی چیش ہے بدا دی نمام سمطلب ہی کانی اے یو بلا خبر آتا کما ہاو جی دا چوک دے ملما دی دا چکم ملما دے گورا یو خو ساؤت وزیرستان نا دے الیکشن ویدے سوچو کا خواہ سوچو اخو دیت خواہ خدک دیر زمان دیر خواہ خدی لکا پز دیر را مانی گران بسی مسی باندش تا که نسی باندش بسی مسی باندش آقا چی کنه تا دا غیصه پا یو که کنه واشیو واشیو
هغه خو په تار تر ما ټیکه کړی دی یزه چې دا خو ګډ بزش نه سزای کنه ډیر مزه بده سزای ما چې لګولې او رښتیا هغه علی حیدر بھائی چې پټولو پښتنو ته موږ دا هغه سانګ ډیډیکیټ کو ظالم نظرو سے تم نه موږ کې خو خم شو کنه هم دې کوی ښه نہ ہوا بختو کی ملی ماتا پسپی نخلا خندل ما کا بمڑ بمکی زما جانا نا مڑ بمکی ہاں والا کدی خوا گورا خوا مگورا اینی کتا سو سو کم تنگی کنا تا سو ما تا وائی بالکل سر واکی وہ سزا مونگ نا سو وی بتا تھا وہ دے مونگ مونگ بنگ دی چا ہوا ہم بانے مر خو نیو کنا نو زوم تا سو یادو ما ہاں تنگی نا کئی گورا دا دیر خجی نی دا یو خوا ڈانگ دے بل خوا گیدر دے پڑانگ دے منا پڑانگ با دے پڑانگ نا پڑانگ ورتا ہوئی پڑانگ مان دے زمون جبا خی کہ پڑانگ ہوئی خا خگرانو کتن کو یو بل خبر دے سو کما سادا گل نن سبا یو بل کار شروع کڑے دے او غدا دے چھ دی شنولی خرسئی شنولی والے خرسئی ز پدی مانے نا پوئے گما ولی شنولی خو صرف ماشومان استعمالی خود دی کی سر راز دے تدا شنولی والے خرسئی اغا میں مخ کی خصولوت سکنا جی ولی مانو نہ شنو نو موسم نرے وہ بس ایزلوٹ کازو بعد میں شروع کرے او چاہتے ایزلوٹ کے یا دا ڈیر تا میں کدی والکا تو نہ دی گڑی سر دروغ ہوئی نو تا تی ودی کم نو لپٹ نو سنگی دا تو آو کنا بیا بچ طول شپا با دا لما زو خری در سر با خبری کئی نو زخو ایما چی پریگی دا روکی کا دا دس پیرا سم او گرانو گدن کو یو انسان دے کنا چی اغا زپی جنم دیر وقت نا او ډیر خ زب دلتا غتا سلام پیش کوما چې هغه کله نه پیدا شوه تر اوسه پورې هغه خپل نیچر نه دی بدل کړي د ټول دنیا کې یو منفرد پیس دی او هغه چې کله نه پیدا شوه اوس پیرو اوس هم سپیره دی ها ګرانو کتونکو او موږ سره ناشته دا ساده ګل دی چې کله نه پیدا شوه د هم دغه سده واپس راشو زمنگ خپل ډیر زبردست ملما راضی اغه سره به گپ شپ لگو راضی ولو وړو کې خود دما بیا راځو تاسو په وړاندې چرته لاړ نشي اوس یې خیبر ملما جی گرانو قدر کو ویلکم بیک ٹو دا خیبر ملمانا او لکتا سگوری چی ہر زل زمونگا یو سلیبریٹی رازی پا دے پروگرام کی دا ہر یو شو بینا دا پولیٹکس نم دا شو بیز نم ہر قسم سلیبریٹی رازی نن دا پولیٹکس سلیبریٹی لکتا سما لگ ونتے ہنٹ در کو داغی تعلق دا ساؤت وزیرستان نا دے جی پی ٹی آئی نا داغی تعلق دے ایم پی اے دی مونگ سر ناستی جی یو ینگ پولیٹیشن نصیر اللہ خان وزیر صاحب جی سادہ گل دے سادہ گل جی یو عام عوام ریپرزینٹ کئی وزیر صاحب دادا جی کم دے نو دے ډیر به حدس پیره ده چې پیدا شوه مور مړه شو چې وادي او شو خزه مړه شو زده ورته نشته یلا چې دا اخبار کې نه ودکه دا اخبار کې خو په اخبار کې ودکه چې پته و لګي وزیر صاحب زما جی موضوع نو موز خو مدي نو مدا شو خزه مې وکنه چې تاسو ته پته یې زکه چې دغه یو اتیا کور پیدي و او ام پی مال پټه باندې تا تا سپورټ باندې دا ولالټن سپورټ کولو کنه دا ټن باندې نا شکو دې زه او سمزان خان سے سپورٹ کو نہ بانے کلا نہ دا بانے ضرور کلا نہ چے دین کینا تو پکوت نہیں بانے آو دا دے دوباری دے گورے دی این پی سپورٹ کئی دا این ایز امگا جرنلیسٹ دیرا ٹیلنٹیڈ او دی پی ٹی آئی سپورٹ کئی دا جی نہیں دا جی آو او جی دا ور سره چې ناس دا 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 سپیریچ دا ګل جی دے دا کچا غون دے بدمعاش ما باندې عمران خان باندې ډیر زیات یار نه دی جی ها آ باندې ز ما الیکشن باندې پاکستان زندہ باد عمران خان زندہ باد نه نه دی خو ز گواہ ما چې زو ته ور سره ګرځې دو 1994 کسو 96 باندې اور کلا اول ها 96 باندې ما 96 باندې زو ته ور سره او بالکل ما ته یاد شي دی خو هغه نه پسته بدل شي ما باندې یاره بس حالات باندې
خراب شو پیشو دم پسر کړي او مړ شي ما باندې دا حالات خراب شو غره عمران خان باندې ز پرې خون وزیر صاحب کا شچولی خو هیڅ بم پکې نشته نه پکې تماچاش نه پکې کار یو توکا دا پکې خراب بنو دا باندې حالات باندې ډېر خراب دي بچی باندې اوکی جی ګرانو ګذونکو فور دی فرست ټایم ان خیبر ملمانه او مونږ باندې نن د دې ستوري اورو هم د دې زبانی راضی چی وورو چی ولی چی د دی والد صاحب چی نصر الله خان وزیر صاحب دے اغا بیروکریٹو فیملی کی تاسو ولی پولیٹکس تر آگلی او بیا سنگر آلی او پی ٹی آئی تا ولی را آلی جی ڈیرا مننا اول تاسو ٹولو سمرے چی کداس قدر آکو او دک مل مستی بندیم ڈیرا مننا کو ایکچول دس شویو چی 2009 کے زمانگ ماماو زمان اول اغا با الیکشنی کوری خا جی نو آج کلا وفات شو نو دوی فیملی کم څوک نو نو ټولو ما طرف ته مخ کو چې د اوس بتا سره مخ کیږي په دیګه کې مو خو په سټوډنټ پالیټکس کې مطلب سره کنه لګ انټرست بمو پی ٹی آی 99 2007 کې هغه ایس ایف او دغه شو نه سٹارټ شو نو په دې منس کې نو ټولو ته دوی چې دا بتا سو کمپیټ کوي دی ځل نو 2013 الیکشن چې کله مونږ کمپیټ کولو په دې منس کې په مونږ باندې د ماکیم راو شو اټیک سم شو ول ډېر زیات غاره دا وشو خیر ډېر لګ مارجن سره واره دو پانا پس ہے کہ نا پر 2018 کے خوبیا دا پی ٹی ایم والا یو شور جوڑ شو نو عمران خان صاحب کا ٹکٹ وی ڈرا کو چے زبد علی وزیر پر مقابلہ کے خپل کینڈیڈیٹ نہ ودروم پانا پس 2019 چے رالو نو پاکستان تحریک انصاف دا ٹکٹ نا الحمدللہ اس ممبر ہم یو کوشش کو لگ یو خپل غریب ولس دے علاقہ دا پارا چے س خیر خبر ہو شی صدا سے ترقی ادی کرنا ہو کو لگیم نشن دی پولیٹکس کو یو لانگ ٹرم غدای اٹ از اول امپوز شو او سم سے کنا مطلب یو قسم پیشن دے کنا چیار پدی کے سے کنا اس مخ کے اتلا دی چاہے واہ بسم اللہ خان وزیر صاحب یو خبر رات او کی او دمر ینگ ایج کے پولیٹکس تر اتل او بیا ایم پی اے جوڑے دل کل سوچ کے مراغلی وچ دا سے بھائی اورز راضی کلم دا سوچ کنا دا ٹائم بدل شو اپ اول بدا سوچ لکا زاڑا خلق ما سرداران خانان نوابان دغه خلق په کنټرول ساتلې او په دې شی باندې کنه نو ابراتل اوس لکا کړه سوچ تی کړی وی ډیر زیات خو چینج عمران خان را وستو د یوت په نوم باندې کنه نو دا شند سه کنه اوس یوت ډیر زیات ای الحمدلله په پارلیمنت کې نو زدا وایم چې دا یو غټ چینج او اوور ال دنیا کې به مرغلی وی خو په پاکستان کې دا ډیر غټ چینج او چې مطلب هغه زور چې کم روایتي سیاست او د اغنه خلق راوتل اوس نوی سوچ طرف ته صحیح نو په دې کې سه کنه موږ هم دغه چانس ملاو شو نو کوشش کوو چې دا یو تک ما موقع ملاو شو دا چې دا برقرار پاتې شي دا سنا چې به خلک وایي چې را زړه زمون خو دا نو وینو وا یار ډیر ښه ګران کتر کو پدې مان دی پدې مان دی یواز زنا ولې هر یو د پاکستان وګړې پی ٹی آی د سپیشلی دا خراج تحسین ورکړي چې ینګسترز را مخ کې او ینګ بلډ دې دی وخت پورا پی ٹی آی کې ز ډیر زیات خوشاله پدې مان دی ما بلکې ساده ګلم په لړ دی یو بار باندې کو وای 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 جاړ ما باندې چې کم دې کرا اسیم در نه یری گو چلا جاړ نو باندې رالو کرا ته زما خبر خور ها جی اسیم در نه یری گو دا جڑا شکل نه ما باندې چې ټول ما باندې سوګ نسینا التا زماش نه غره باندې ټول چس باندې او ایس باندې هډی دي ما باندې هویو پولیس والا لری ټول ماشومان باندې ایس کی لګیا دے یو قسم نشتا چې دا اونی سی یار د دې وخت کی دا ای په دې سچ رښتیا باندې ته لا په رښتیا باندې مې واځه کوم اصل کې خچې موا رښتیا دا خبره په اړه مو مو دې مدا قسم په خو دا مدا خو دې ما مو مدا و ما نه دي جز دي کو دې دې شا چې مو موا خچې مو وزیر ته په توي چې دا خلک ټول باندې پولیس والا سوګنی سي جی جی پلیز د بدمعش ته به بو کم کرا کچا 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 بدمعش ته فرمی دا کم خبره دا اوس کړه دا ډیر زیات الارمینګ ده زموږ طرف ته لکه اوور اول په خیبر پختونخوا کې ډیر زیات شوی دی اوور اول پاکستان یوت کې دا د منشيات انتهایی زیات غروان دی خاص کر دا ایس ولی وزیر بھائی دا اوس ډیر زیات شو دا دا داسې شوی دی چې زما خپل اندازه دغه د کنه چې مطلب نه وی هغه فرسٹریشن یا مطلب زیات یو قسم اوور ایکسائٹمنٹ چې کوم دی کنه په لایف کې چې وای جزار سره کولې شم کنه نو ورسره کولو کې دوی سي کنه ځان امپریس خلک امپریس کول غواړي چې ګوره زه دام کولې شم کنه زما په اندازه خو دغه ده نو دغه څه د داسې امپریس کولو خبره ډېر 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 خلک ازوم چې دا د امپریس کولو خبره نه ده په دې باندې سي سیریسلی په کار کې په کور کې نظر وساتل شي
بهر ته په معاشره کې د پولیسم چې څومره کیردار پولیس ته ادا کوي خو په دغه از لکه اریو سړی په دغه چې انوالو شي دا شی سیریسلی واخلي ګورې جی د آیس خو څه کړه مطلب مونږ خو لیدلی نه دی خو دا هغه باندې ډیر زیات ایډز وچلیدل سر ټیم نه چې آیس راغلی دی خلک وهمي شول خلق ذهنی بیماران شوال اریو سړی سه په بل باندې شک کوي چې پته نه ده زماده پارس لانجا خو سب په خونه جوړي ناز بابا په خپل پرپټي خبره کوي خدای په سوچ کې چې یاد ماده پارس یې کوي کني لګیا لکه دا شوینه سه کنه زه خپل دا وایم اوورال از ا ګورنمنت ممبر کنه مونږ بار بار ز په اسمبلی کې هم دا خبره کړې ده زه وایم چې یار په دې باندې سټریک اکشن واخذ شي دا نه خرڅولو ته دی بالکل هنګ ټل ډیث Yes. The mark والا غادي ورتا غشي چې سو کم چا سره هم مطلب چې 10 ګرام 15 ګرام د زیات هم ملاو شي هغه دی بالکل سې کړه په دغه دی بالکل کمپرمایز نه کی ولې چې دا شي چې څومره زیات دا واحد طریقه ده دا بل طریقه کې نه شي دا یره چې کوم څه کنه د سټیټ ریټ وکا کولو لپاره به یره خامخا ضروری ده پکې سزا کړي سزا کړي سزا چې ورته ملاو شي امید ده چې ان شاء الله درځي دا شي به کنټرول واه ډیر مهرباني ولې وزیر صاحب زنانه ډیر زیات کیدا آی اوس راځو جی نصیر الله خان وزیر طرف ته د نصیر الله خان وزیر مشغلی سدی هابی سدی فارغ وخت کې سکی زمونږ لایف اکچوال زمونږ نه وی زمونږ لایف چې کم دی کنه هغه پردیشی چې کله مونږ په دې پالیټکس کې راځنه شو بیا خاص کر یو سیټ باندې تاسو کې نه کنه نو بیا زمونږ لایف بالکل کمپلیټلی د نورو خلکو شي نو په کې مونږ سپیسیفیک داسې غنې وی روټین نه وی چې زب سهار ایکسرسایز کوم بیا با ناشتا کوم بیا بس یې کنه اسمبلی ټایم کله کله سار وخت کلی نه خلک راځي زه دویم چې زمونږ چې سهار پاسیګو نو د غم ټلیفون شروع شي چې سو پرود شوی نه وجه څه چې هر سړی تاسو نه مشکلات شته چې کله ته پبلک ریپرزنټیټیو چا ته لا ووټ درکړی وی نو تا باندې دا احسان پورا اړای کنه چې یار ماته دا ووټ درکړی اوس بته بلکې زب مثال درکم زمونږ بلګره او ان پی کراچۍ کې ایم پی او وای د شپې درې بجې فون رالو سلور بجې کنه سړی راته وای چې نه ته و دیو زما کاونټر ورکی دی نو موږ دا کار وی چې ته چې دا کاونټر چې ورکی شي نو هغه بم ها نو دې کې زما څه غلطي ده مقصد هغه دی کنه نو اکچوال لاسته کې نه زموږ لایف کې څه کنه مطلب به هابیز خو نور دادی کنه چې مطلب خلق سره چې سومره منډي والی شو دا زه هابي بولم کنه نه لکه اکثر خان صاحب بمتلو ساوث وزیرستان دا التا هانټینګ لبم تلو تاسو ته بخیا دي تاسو کې دي شیا او ماشومان وي بالکل بالکل او نو اوس کله داغي دا هغه دي چې یار لاړ شي هانټینګ وکي لا تاسو ور سره یې کله ولې چې هغه ته وخت بیا نه دی ملاو نو حالات ټیک شوی دي چې یار موږ در شو لخ کار مار وو نه تاسو موست ویلکم بنی ټایم چې کله راتل غواړي صرف لایسنس در سره راوړی ولې چې نن سبا څه یو قانون ایکسټینشن ابر ال تر حوالی کنا ایکسټینشن په درې نه تاسو هغه زما باندې بچکان ولې زم ستا پنجاب کې خبره کوم تا خو نه بوزم بابا دې زب صرف اني بوزم د باندې او دا سپیره به بوزم ولې چې دی دې لګ ژوند کې لګ خو خوشحالي وګوري دې خو چې پیدا شوه دې خوشحالي په سیزاند شو یا ها وزیر صاحب یو بل خبر ډیر امپورټنت دا وغه دا چې خلک دا وی چې یار ساوث وزیرستان والا خلک چې کم دي هغه به حد محب وطن دي پاکستان سره ډیر مینه لري نو بیا دا سو خلک دي چې دا غلط انټرپریټیشن کوي بهرنی میډیا تا او ستاسو لاستاسو د خلکو چې څوک پاکستان باندې خپل ځان قرباني دا غي غلط انټرپریټیشن کوي او غلط خبرونه ورکوي جی زه خو په دا کم د چکم دا سیستم سٹارټ شو دا چکم نیگیټیو خبره شروع شوه اکچوال څه کنه دا که سوچو کې کنه په دنیا کې چې کلم وار شوه دی پانه پس څه کنه دا سه یو گروپ راوچتیږي هغه ایشوز ډیر زیات ریس کوي ٹھیک شو پانه پس ټروت اند ریکنسیلیشن باندې خبره ختميږي خو څه خلک دا سدي په دامنځ کې دغه خلکو ته دا شی ورلو چې هغه بزنس دغه دی هغه د وایند اپ کول نه غواړي مطلب مونږ اکثر بار بار دا ورته وایو چې یار چې تاسو وایي چې د چیف اف آرمی سټاف سره خبر دراشي چې جرګه ور سره خلک فاندینګ ورته کیږي دا به زنم نو کوم کا کنه مطلب دا چې خلک خو
پراپرلی لکه زب کلاوه مچ انډین نه فاندینګ ورته کیږي چې پاکستان خلاف سو خبره کوي کنه سر نو دینه بغیر بل خبر نشته دی پکې دغه شک خو نه دی پکار خو کیدی شي داسې وي ز دا ایم کنه چې لکه ز خپل په دانشم درته ویل دا خبره کنه چې ما خپل پرسنل نه دی لیدلی نو سړی خپل پرسنل نه ویل دی نو سړی بس ګمانو خو لکه خبره سره کنه چې انټی سټیټ خبره چې کله راځي نو انټی سټیټ تاسو بس صحیح کنه ګورای چې څومره د دنیا ایجنسیانی اب انټرسټډ وی پکې هو یس ګورا زمون په دې ملک یو اداره دا حقیقت یو اداره دا مونږ پولیټیکلی مطلب پارلیمنٹ هم کمزور شوی دی بیوروکراسي هم کمزور شوی دی یو اداره دا چې مطلب ډیر زیات منظم ده بالکل ٹھیک شو کنه هغه څه دی هغه پاک آرمی دی هغه څه یو سیستم یو ویری نایس یو یو سسٹم لکه مطلب صحیح کنه دوی غدې داس دی کنه چې ارګنایزډ زمونږ غدې کنه بالکل که سوچو کی خلق وای کنه خلق اکثر مطلب لکه کریټیسیزم به کوي او دوی ز فرست ټایم ز جنرال قمر باجو دا یو خیرج تسین پېښ کوم چې دومره زیات کریټیسیزم مو شو غدې صحیح کنه غنه په وکړو نو زه د خلکو نه ته پوسټ کوم چې قذافی کلب په قذافی باندې چې کلا په سوشل میډیا کې هغه کېدلو اگینست د کنه قذافی چې کلا دوی مړ کو نو پانه پس د لیبیا سره حالات نن ته پوسټ وکا ته د صدام حسین نه پس ته پوسټ وکا جسه شوی دی لکه نو ډاوټ چې هغه ډیکټیټرشپ زموږ د مسلمان ملکونو کې اکثر ډیکټیټرشپ زیات مضبوط وي همول خوروانو کنه ملک خوروانو د خلکو ډیر زیات مشکلاتونه هغه خلک نن هم په خپه دي نو زه دا وایم کړه چې موږ د پکاره چې موږ خپل سکیورټی فورسز مضبوط پدا کو چې دا بارډرز او دا سیستم چې کم دی کنه دوی را د کنټرول وساتي واه یو بل خبر هغه ډیر زیات امپورټنت دی ګرانو کتونکو خلق ظاهر خبره ده ماشاءالله نصر الله خان وزیر صاحب هندسم هم ده نصر الله خان وزیر صاحب ایم پی ایم ده نصر الله خان وزیر صاحب ینګ هم ده نو ډیر خلکو به تمیم لرلی وی کنه چې نو دا دې کوم ته وای ما څنګه چې دې والکا زما سوال ته څنګه کې نن مې ته شرمې کې کنه او مونږ به شرم وکړو سپره ترسي کوي کنه مونږ باندې کرسي باندې وزیرستان باندې پر وړو تاسو موبایل کې مخ خو نن باندې یې کنه جی حاجی نن نمبر ډېر دي خلک هم مخ مشکل مسائل شته دا کنه مسائل نه خو دا څه نه دی بابی به واوري استاسو خخوا دم غړې دي جبا جوړا کېرالا آی ایم ویری سوري بابی جان آی ایم ویری سوري خخوا دم کله شوي سر زمون زما تقریبا 2009 نومبر کې او ماشومان هم سر الحمدلله سمره ماشومان سلور بچي دي دوه زامن دوه بچي سر نامي والي نو خوشاله بشي يغي محمد حمزه محمد سروان فرهين اند ليلا ماشاءالله ما فرست ټایم دا ډیسکلوز کړم اکثر زه کوشش کوم لکه په فیملی کې مې ورته ویلي چې ګوره زما بچو به په سوشل میډیا باندې زما سره کنیکټ کوي نه کنه دا دیس از دی فرست ټایم چې ما نومونه سه اوپنلی په غبا سو ګریټ اف یو جی دا را ته وای نس الله خان وزیر صاحب چې دا واده ستاسو ارینج یو ک لو میریج یو نه ارینج میریج وزیرستان کې بلکې ستاسو بنوم اوریدلې وی انګور اډا او بالکل دا انګور خان نو سیدا ماشاءالله امریکا کې دوی غوښته فاميلي لکه سیټل دا ګرانو وا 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 جی وا دا انګور اډا ته انګور اډا ولي و یار دې باندې زوس نه انګوران به خرڅې ده نه دا انګور خان الته کې یو مطلب لکه څنګه کنه دغه ایریا ټول مشرتوب هم دا وا او مطلب دې او انګور خان نوم زبردست انګور اډا دې د وجنه انګور او لکه خلق دا وی زخه زما خډیر مرګري دی د وزیرستان نه ډیر ډاکټر موستلی ډاکټرز دی یونایټیډ سټیټس کیم دی دلتم دی چدا ولی لکه ډاکټرز د دی دا پیشن د ډاکټرز ولی دی دومره ډاکټران وزیر ولی دی یار زموږ طرف ته اپورتونټیز کم وي په د ایجوکیشن کنه مطلب لکه بیا پانه پس الته کې د خلکو په ذهن کې دا و چې یو ډاکټر دی او یو انجینیر دی دا به خپې سیم ګټي او خغه بم وی کنه فیلډ بم وی نو په دې بیس کې اور چې کمپټیشن سٹارټ شي په فیملی کې چې یو ډاکټر شي ابلوج ته بخامه خا ډاکټر جوړیږي نو دا کمپټیشن دی وجنه کې دي چې غوي خو زه دا وایم دا الحمدلله فخر کوم چې ساوث وزیرستان په ایجوکیشن کې په نو ټرایبل ډیسټریکټس نه الحمدلله ډیر زیات مخکې دی ډیر ښه واه واه په دغه کردار زمونږ چې کم سرونګ افیسرز دي زمونږ بابا مو زمونږ سره سید وزیر صاحب آی جی پی ګلګت بلتستان دغه یو غ جوړ کو اورګنایزیشن نو ال دغه یتیم ماشومان الحمدلله نن په پاکستان کې زمونږ ته منیمم 2000 پلس
ماشومان فری اف کاسٹ سبق وای او یتیمان اکثر فری اف کاسٹ فری اف کاسٹ ماشاءاللہ سمرا ڈاکٹر سمرا انجینئر سے جڑی گی اگر دسے کنا پر منتھ پر سیمسٹر تقریبا 50,000 ٹو 1,00,000 روپے کنا دا غور تم لے گی یو قسم سکالرشپ ولا ور کی چتا سے کنا سبق ل زور کی الحمدللہ اوس پ مون کے ماشاءاللہ ډیر زیات دسے خلق شتا چ مون فخر پہ کول شو وا جی وا مونږه خوځي په چټيانو کېم په سناري نو دا خبره قسم دې دا وګوره تاسو خو بختوونی جی اسه دا یو ډېر لوجیکل کوېشن هم دی خو یو طرف ته بیا یو بل اسپیکټ بم ګورو کنه اسه جنرالي لکه زای ډونټ سپورټ چې کم د مونږ په پرایویټ سکولز ولا دي خو دا دوه میاشتې چټيانې دي پخ کې چې کم ټیچر دا یو بچی مشته تقریباً باندې چرته لاړ نشي جی جی ویلکم بیک راډو کدر کو موږ سره ناس دی د پی ٹی آئی ایم بی اے نصیر الله خان وزیر صاحب هغه سره خشته غب شپ لګی لګیا ده خو تلو نه مخ کې بریک نه تلو نه مخ کې اني وانټډ ټو اس سمثینګ جی اني دا سب ته پوس کول غواړم سر ما ته پوس کول چې یو عام سړی وکنه چې گورنمنت کې د ویکنسیز راضی چکم کم ہم فیلڈ کے سنگا با ملاوی گی پا میرٹ باندھے اور کا پیسوں باندھے ملاوی گی یار ماں چپ چپ مڑا جی جی وزیر سے جواب دے پتہ دا بدا سی کو کرے لگا یو پدی با نے سو کرے بالکل دا ڈیر خل کو دا غو چھ کہ دیش سے کنا ہر سب سفارش او پیسوں باندھے جی مون گورنمنٹ کے کلاس فور ہم ان پر ایٹا باندھے کڑل پر ٹیسٹنگ سروس باندھے کڑل دا دا مطلب لوجیکل نہ دے چھ یو ان پڑھ سڑی نہ تو ایٹا باندھے سنگا کہ خو باوجود من کلاس فور ہم ہپ غ باندھے شول پر ایٹا یا نو ٹیسٹنگ ایجنسی چھ کمی دی نو دا تسلی لری مطلب دا صحیح خبر ادا چھ وی وپ کے مطلب 100 کے بسی کرے او پنجش پک کسان دا پر فیورٹزم باندھے ہم شوی وی بالکل ائیڈنٹیفائی کی دے نشی ہو نور سے کہ نا الحمدللہ ز خدا وایم چھ زمون گورنمنٹ کے خاص کر پدا 18 نہ پس سٹارٹ تھئی پدا کہ نا کمپلیٹلی سے کہ نا پ ریسکیو 1122 کے زما خپل د ترزوی دے پرن لگا سو کنا انٹرویو کال شوی نہ نا نہ انٹرویو نو ماده سے کہ نا چھ منسٹر صاحب تمال چیئر منسٹر صاحب سو وایم کنا چھ استا الریڈی پر ٹیسٹنگ سسٹم کے استانوں نے دے راغ لے کنا زبردست نو پ کلاس 4 کے مہ مون اوس لگا دا چھ لگا مجبوری دے چھ انا شیغا کولے کنا زبردست جی نصیر اللہ خان وزیر صاحب ما ور دلی جی چتا سو میوزک سر ڈیر لگاو دے او کنا کدا مرزان تو دا بم خو نو اس کو مرے خراب اس ولا دوما تقریبا ما وکړل کنا نا اس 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 یو لائن ستاس د خوخ یو لائن را تو وای چې دا ستاس سمرا ووټران دی فینز دی اغي وزړه به خوشاله شي یو لائن کو ته ونه شي ډیره مشکله شي دا په ډیره مشکله شي کنا پدا هان چې او لکه ماحول داسې دی چې ماحول دی وجه نه پکې دي چې ډېر مشکل شي او چې مړ پس په باندې ګډه وډه باندې زینا نو نه نه دا نه وي هغه خپل خپل د زما خوښ دا دی چې خپل وزیري جبا کې وي دا هغه خپل خوند دی ما ویل چې پاري باندې مونږ مې نه یو با وزیري جبا باندې کنه لکه رو سادلی هداسي گیم دے قسمت پوڑے دا 12 نمبرز دی دے کہ یو نمبر کئی واقعی کی جسم روزی جسم پکی رو ما باندھیا روزی تو غول تنا سن تو بدل نہ مامو یہ لا خود بدل تک سی کرو چپا دے روزی چہرا بس نو اغا با بیا تاسو سر اغا با کوئی تاسو جی نمبر سلیکٹ کی سر دا ہم چہ دا وڑ کوئی نام ہوئی چہ لکی 7 کنا لیٹس سی لکی 7 7 سے شی دے لکی 7
Lucky 7 is not very lucky today. देखिए सवाल दादे जी ढेर आसान सवाल दे तासु रवानी प यो शार जेव की रवानी अवल तो नो ट्रैफिक बिल्कुल निश्चित दे और दरे कसान वलाड दी लिफ्ट द पारा एक ही बतासु चार लिफ्ट वर्क हुई मौलाना फजल रहमान वन आसिफ अली जरदारी टू और नवाज शरीफ No, that's it. How? Nah, depend. Kahi chiz samasara pagadi ke jaise sumra de. Kahi inke samasara da noor situna khali no dree wana ke no badaa jar der zayat ghamjan di. Oh, ja ghamjan khali ko baad nesei ke no badaa se chire Pakistan ke prigad no pana khade jo pakhpar gadi ke. Waji clapping, dear ka. Maulana ko baad do situ kim nazar di. Next ji. Next che Ravi bia 10. 10. واو اون سیو باندې خوان باندې دا خو تاسو په خپل تقریر کې کم یو شعر زیات وای هغه وای خا دوه دی خو یو بدل تاګه کم جی وای چې رنگین غزل لیکم چې رنگین غزل لیکم دا پورا یو نظم دا رنگین غزل لیکم چې دا جنگونو نه فارغ شم وصال به یادوم چې دا دردونو نه فارغ شم واه ولا چې د سپین مخو سره مینه مې زړه غواړي فقط چې دا بارود سوي مخونو نه فارغ شم دا دنګو دنګو پیغلو د کم سو صفت مې زده دي خو زه د دې وطن د چینارونو نه فارغ شم ساکی ستایم شراب ستایم رندان ستایم خو هله چې زه کله د وینو د جامونو نه فارغ شم بهیر وزیر به بیا منګې ګودر غزل کې لیکم فقط چې سنگر او د زونو نه فارغ شه واه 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 راته په پوند کې دی جی لازم اترور زوی دی هغه لیکي او ویلې نشي نو زه ورته وایم را زه د आवाज جوړ شوی لاست وان جی لاست بیا کو کنه چې دو نمبر دې کې په خدا غي کنه دو نمبر کې کله کې دی جی او ورته دو نمبر دی ها خطرناک دی ډیر خطرناک دی تغه جی درې نامی دی جی باندې لیلا خان سنگر دا گلپانا سنگر دا نازی اقبال سنگر دا اوٹونو تے اوٹ دے ورے گا گنا دے دا لان دے چکم لکلی دا وادا باندے کتا کتا سو کت وای اما کت تا خلی دا اللہ کتا ہوں اس کوئسچن دے گا نا کتا سو دری وانو کی چا سرا وادو کولو نو چا سرا بم کولو دا لیلا خو میں کتلی نا نازی اقبال مشرا دا نظام یہ گلپانا بخیی ویری بلند جی دیر خواہ ډیر خزه مرده مړه له جوړه کړه ما نه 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 بد خو غب شپ ته یو خو یو دا خو دا د دې بجلی من سچ بند کا ګیم چې کوز کې زمون خو دا کوي نه ګوري کنا او بیسټ فرند هم څوک دی یو نامه بالی یو نه زیات اجازه نشته دی یو بیسټ فرند چې هغه ستاسو کانفیډانټ دی هغه د ستاسو باره کې هر څه پتی چې بیا هغه نه تاسو کوم بیسټ فرند زما درې قسمه دي یو پولیټیکلی دي او یو مطلب ده کې لوکل چې کم غدا یو یو په اسلام آباد کې کم زړه زمون جی په زړه ملګرو کې زمون یو حمزه جیلانی دي ور سره زمون سه کرم مطلب عطا الله خلجی ها ور سره زمون ویکی ها په انګلند کې وی نو دا درې سلو کا سنداس دي کنه چې مطلب مونږ بلکې افضل مروت هغه سره سه کنه زمون یو مطلب داسې غدي کنه چې ار سره ور سره اوپن دي کنه واه ډیرو سره خو نشو پون کوله او د خپل علاقو کې به بیسټ فرند په دا غږ نه پوګم په چا باندې حکم نو 200 وخه پوي چې ښه او کنه نو دې وجه د خپل علاقو ولا نه یادو دا ساده ګل یورز دا سره ما ته ویل چې یاره زو ساوث وزیرستان ته کنه نو دې سپیر ما ځان سره بوتلو والتا نو الته چې موږ ورسېدو نو بازار کې لکه خوراکي دومره نه وي دا ولی لکه ټول خلک کور کې خوري کسکس دا دا اخر غشت دا یو ټول نو خودي خو هغه زمونږ ولا یو روټین دی زمونږ روټین په وزیرستان کې چې سحر روزي خلک بازار ته نو 12 بجې پورې سه کړه دوی روټي چوکري په بازار کې نو اگزیکټلی 12 بجې دوی یو دشي
زمون منزونم هدا مسبخین په دوه دونی مبيجي باندې نو انت کیسه کنه ټول خوراکونه چې کم دروازه جوړ شوی ا دکانونه بند شي 12 بجې ارسه ختم شي دروازه 12 بجې ختم وي پانه پز بیا زکه موږ دوه بجې صرف سړی بول مو سنو دي خدا وانا وانا چې کم دی کنه انګريز داسې بیان کړی دی کنه چې په یو ټیم کې به انګريز فیمیلز برا وتل بازار دا نو وانا مطلب دی چې ویمن ار نات الاوډ وس ان شاء الله تعالی کوشش شروع کړی چې یو کیمپس راشي مونږ یو اوس لکه مسعود ایریا کې بار ودی ایریا کې یو ایجوکیشن کمپلیکس جوړو لګیا یو تقریبا 2.5 ارب روپۍ د حکومت طرف نه پیسې ورته خښو دي پی ڈی پی کې زمونږ چې کم دی کنه کالجز دي مونږ او چې هغه کالجز نوی کالجز هم راځي چې مونږ هغه کالجز آباد کو نو اٹومیټیکلی سې کنه بیا یونیورسيټي طرف ته هم اړې دي شو نو اوس به ان شاء الله تعالی زمونږ ډیگری کالج فار بویز وانا چې کم دی هغه پوسټ ګریجویټ والا سټیټس ورته ملاوي شي نو اصل حدا پورې به کوي یونیورسيټیز زمونږ په علاقه کې لا کې دي شي زیات زر نشي اسټابلیش یا کوم جوړیم کو نو هغه جوړولو کې به ماته تقریبا 5-7 ایئرز زیات خبره ده مونږ فوکس راي په اکونومیکل اپلیفټینګ مونږ کوشش کوو لګیو چې زمونږ الدا کې لوکل کم فروټ دی ا مونږ څه کنه مطلب ویلیو اډیشن یو کو الدا کې جیمز او مختلف شونه جوړ کو هغه انډستریز لګولو لپاره کوشش شروع دی په انګور را باندې څه کنه امپورټ ایکسپورټ ترانزیت لپاره کوشش شروع دی نو اکونومیکل اپلیفټینګ کوشش کوو چې هر سړی مزدور شي هر سړی یو مهنت طرف ته دی ساده ګل یو مرګره د کوټه کې اوسېږي کنه جی هغه التا ساوث وزیرستان کې کاروبار شروع کړو چې ته پوسو کوم چې څه کوي نن سبا کوټه کې دی د بلوچستان دی جی هلو روم روم هلو څه خبره هلو السلام علیکم جی وځک څنګه محمد ولاته څنګه شي په کار جوړ تکړه ته څنګه شي په کار جوړ تکړه خیمه بالکل ٹھیک ٹھاک ہے نور څنګه یې شی نه د شه او شه د ته څنګه ته انا چشت وای تا څنګه یې ته به تم شه ده انا د شه ده خدار اته وای يرد محمد الله ته چې دا کاروبار شروع کړي ولته ساوث وزیرستان کې کنه هغه د چشي کاروبار او چشي وجو هغه د کاروبار مې کوله کده ټینډر و والته کې مده وزیرستان د خلکو نه وان و خړ واپس راغ وزه ولې دې ته وال و خړ نو خزه کما کل و مغي و خيار و بس را باندې را باندې نو ویلې در باندې را باندې زمو شروخ بول دې روګ دې کنه لکه مطلب روخ بول ستړي مس ته وای ها راغي و چې په لندو کې اخلاص کنه لکه څه ته وې څنګه شي په خیر جوړ دې ناس ته بیلې دم د ولاړې بیل سلام نو واګه ته کې خوستړي مو سي خلاصې نو په وزیرستان والا څنګه سوګه وي چې تاسو ستړي مو سي داسې دي نو نور به تاسو څنګه غم خاډي او ځان سره دې بچي او خزم بوتلې وا وا هغه مې بولې ونه مې سبیا غران راغ لکنه نه ها هغه مې واپس را واست او استاد هغه زي څه شي خوښ شي وي وهل نه علاوه دا يره ته د سکار د کنه سر د زوس خلاصوم کنه نه چې آل تک زما دا ټول خلق خوښ څوک د وزیرستان چې څومره خلق دي کنه یو په دا خبره د کوټه د وزیرستان یو شان خلق ها مطلب دوی به اخلاقی خو خاندي بنا ها دا ویلي نو چې دوی نه ته پوس وکي کنه زیاتر کې د کوټو د خلکو نو دوی و یار هوا خوش کړ نو ته هوا خوش کړ ته خو خوش کړای دا کار په کشته ده کی فیبو دا وزیرستان دې خخه دې خو دې کم خاندي دا ولی وزیر هر سړی سار چروزی دا پریشان وي چې ما خام ته بز سکو نو دا پریشانی نه وی بیا خامخه چې بیا بل تر بور ګوري کنه چې یار هغه غوخه پخای او زما سره سبزی دنو پریشان شي خپل بچو لپاره چې یار زبک څنګه غوخه پیدا کوم کنه نو دا سه کنه دا دنیا یو غدای خو زه یو بل دلته د پروګرام دغه نه یو زوایم چې جنوبی وزیرستان ته
بی مائی گیسٹ اینی ٹائم چے کلا تاسو رات لال غواڑی راشی چے تاسو بنے دنیا ٹول دے تے چپ خوش کنا دو وے روٹے را لگا چاچا صاحب یو منٹ کنا لگا دا دنیا ٹول کنا گھٹ دا چل غوزے فارسٹ دا وزیرستان دے واو غرونا الحمدللہ ٹول دا کاپر اینڈ گولڈ نہ ڈکتی واو الحمدللہ خیبر پختونخوا تا مونږ د ګومبلزام غونډې ډیم جوړ کړی چې د ټانک او د ډی خان خلکو ته به اوبر رسیدګي لګیا دي بالکل په بدر شکای او مسعود ایریا چې څومره ده دا دومره زیاته خوبسته ده دومره زیاته خسته چې زه اوس چیلنج کوم کومراتم ها سواتم ها د خپل علاقې چې پانه به زموږ علاقې زیاته خوي استاسو کوریج ان کیس تاسو موږ داسې یو کوریج راکې د ټوریزم په پروموشن کې نو زه تاسو ته صحیح کنه په یو ٹائم باندھے ریگستان پیو ٹائم باندھے غرونا پیو ٹائم باندھے یغزے پیو ٹائم باندھے گرم زے ساؤتھ وزیرستان تک کرا کوئی کرکٹ باندې سٹیڈیم جوړ کما یاره پکار خدا اول تا باندې سپورٹس او کرکٹ باندې یاره پکار دو کی دی شي چې خان سے بل تا سٹیڈیم جوړم کی ونه شه جوړ دی سر بشورا باندې خو ما ور کړی دا ولې چې خپل جی بدمعاش پل والدې دا غی علاقې وا نو پکار د چل تا کرکٹ سٹیڈیم جوړ شي یار زمونږ حال ته کې الحمدلله خغت سٹیډیم دی اوس تقریبا 17 کروڑ روپے مونږ نورم ورته ټینډر کړلې د زبرست سٹیډیم دی بلکې زمونږ فوټبال ټورنمنٹ شه کله وی نو زه تاسو ته سپیشل انویټیشن درکوم دا فوټبال ټورنمنټ فائنل تبا ان شاء الله تاسو را زئی زم کم از کم تاسو ته زخ کار کوم چې 40000 کراउड سیف ناس وی ورته 40000 پدا اون ریکارډ مې ویل بیا تاسو شمارلې هم شي اني ټایم واو فائنل تک څه کنه یو پروگرام بدل لوګو فائنل تر راشي بالکل لک کوریج راکې چې لک مطلب خلکو ته پتو لګي چې یار مونږ سومره دهشتګردي او سومره پوره منیو دا چې کلیر شي خدای یو خبر راتو کې د خان صاحب والدہ دا غزي و نو اس خوبم دا غیس ریلیٹیوز خوبه ای کنه دا سه لری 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 ریلیٹیوز خوبه ای کنه حال تک دوی علاقہ چې کوم دا کم ایریا کې جدي برکی ایریا چې کوم دا پخ کې دا اپریشنز د وجه نه ټول آی ڈی پیز شوی ها نو دا دوی فیملیز اکثر دا په کراچۍ کې سیټل دي نو جان سے برکی غدي دي او دا سه غشت د تر زمانه بلکې نو شروان برکی چې کوم دا لگا دا فیملی چې کوم دا ټول اکثر سه کنه یا بهر ته دي لاهور یا کراچۍ یا بهر ته دي یا کراچۍ سایت کې کنه دوی اکثر ال تک دي نو هغه خلک چې کوم برکی کوم دی هلته کې سیټل دی د برکی خو اوبیسلی اوس ټول عمران خان خپل خوري بولی کنه نو مطلب هغه سه کنه ټول خوري دی او چرته نه چرته نه خورشتره وزي کنه رښتیا ستاده خدای رښتیا نه راي چو د دګور وزیر صاحب یو مدد برا سره کوي مونږ حکومت ته سپیشل اپیل کو چې د خزه الیکشن کې مړه شو هغه خلکو لرو یا دا ما دا خدای خو دې پښید مونږ شد مونږ دا بل خبره دی ان بي په سره هغه خو دې شوی مې وزیر صاحب ان پی جلسو لبے دی گنا تیارو لماغی کے بلا شے دا کنا مزا شے دا خود دے باز باز دا جون دے کئی او مزا کئی دا جون دے کئی او مزا کئی نا دل او سو خزا نوار کئی کنا نا پتای سا زور دی نو گورا ناس رو نگم دی بدخ کے گورا زکی سے بولا زیاد کردار دی چتا بار بار سپیرا بولی نو سوک بولا آو کنا نو خود تاس خود سپیرا ما بولی نو سپیرا پروگرام بس کار دیو شو بریتو نولیا لا خو از یو چیز دی جی دا اوم دا غوی او بیو نه یا پات باندې نه لگی مو خو کوشش وکاو کنه تاسو جی کوشش تاسو بخکاری چې کوشش پوه شو بل جی ما دا خبر دا کولا کنه بل جی دا سی جی خیر دی یتیم یسیر دی بس بس د نامی خز دی تا پلی دی ما پی لا سن دی امکان خو بچ صرف نامی خز ای بس خیر دی او نن سبا خو وای جی دا پلاستیک بلایوی نه بورتا وا چې دومره تاسو خو په ګورستا زه ستا دفاع خو یې فانیم جو خو یې خو نه یم وای ما ستاسو دفاع کول ما چې کول اصل کې د بریتی وګورې چې خرچم لګیږي سر او اني تاسو اکثر رپورټینګ کوي کنه تاسو نن سبا خلک سوي پی ټی آی والے سره رښتیا رښتیا راته وای
سازه پخپله پیټیای کیو ته پخپله پیټیای کی دا غلطی میو کچ ما خلکو ته ویل او خلک پوزیټیو دی کا نیگیټیو سر 50-50 50% پیپل شي دی هغه خو پوزیټیو دی او 50% شي نیگیټیو او خار کیسه حساب دی دا خار کچ بدماشه پیټیای باندې ډیر باندې خته کنا او خلک باندې اوس شکوا کوي چې نوې پاکستان باندې اوس وړي باندې ګراندي چینی باندې ګراندي ته ته اوس خلک پر باندې ویل مې خان صاحب لگا خزانه باندې خالی تا نو هغه چې تاسو دې باندې خالی هغه چې غریب ډک کی نو بیا باندې نو اغله بارو تختی د کنه نو چا نه ډک نو باندې اوس غریب زو وړي باندې نو چې دې شوت زوان دي دې دې خد پړ ز یا لګوې لیونو انا ډیر خسته خبره ده وکړه او لکه څنګه دی ویل چې 50-50 کنه نو ډاوټ چې ایکسپیکټیشن ډیر زیات وو ډیر زیات د عمران خان ډیر زیات ایکسپیکټیشن دی خدای ریفورم راوستل نه دی په دغه کې زمون کردار د دې حکومتونو دا به تاسو ته 15-10 ایئرز نه پس پته لګي چې کم کم ریفورمز شوي وو ډایرکټ سره پته لګي سیکنډ ثینګ مهنګای اکثر خلک دا وایي چې مهنګای نو ما ورته چر مانه ته پوسو کو چې یار دا مهنګای به څنګه کنټرول کیږي دا به څنګه کوم چې څنګه به کنټرول کیږي د هر چا چې یو شل کناله د زراعت او زمکه د تاسو یو روډ پکې تیر کوي پلاټونه کوي او خرڅې کوي آبادیانه زیاتی کی لګیا دی او چې کم زمون د زراعت زمکه د اغم ټوله ختمه کړه خانه کاش ټوله ختمه ټوټل ختم شو اوس مونږ لکه څوک نه د دې اسمبلی کې په دې غا کې بجټ کې مونږ بار بار د خبرو کړه چې لفټ بینک کانال سی آر بی سی کنه ما ورې چې دا د لپاره ضروري نه ده چې مطلب صرف زمون د ډی خان خلک په آبادیږي دا ټول خبر پښتونخوا ته مونږ سه کنه د غنمو او د اګریکلچر کې انتهایی زیات بوست ورکولې شو تاسو سوچ وکئ په دې علاقې کې وو زیشتا د چا سره د یو پلاټ یو کور جوړولو لپاره په هر طرف ته ګوري سوسایټیا نه دي دا سو پر نه کو کنټرول دا فاینل خبر زه یو فاینل خبر وکم کنه دا اوس چې کوم د بلډینګز های رایز بلډینګز جوړیږي خان صاحب یو خبره بار بار کړی دا چې یو ایکسپاند ناو یو ایکسپاند کرو دا مقصد دغه چې اګریکلچر بچ کړي سکرپرز جوړ کړي او پنځ کې کانال 10 کانال باندې سي کنه 200 کورونه جوړ کا مطلب دا کنه چې زمونږ د پالیسیانه چې کوم دي څه کنه مطلب اوور اول د عوام خو لګه سي کنه ډایرکټلی به درنه روډونه بند کی چې ګوره زما سوسایټي ته نو سینرا کې زما وای ته دغه سوسایټي چې کوم د څه جوړې په اګریکلچر باندې ته دشته کې جوړه کا بغ باندې څه اعتراض هم نشته ده صحیح او په دغه کې مافیا د ملک ریاض غوندې انوالو دي نو هغه واس مونږ نه لرو چې کراچۍ دومره غټه شو داس نشو چې های رایز طرف ته خسر غب شپ خډیر خون کې خو ټایم بالکل ختم ده اخر کې بزوې ما چې تاسو خپل ووټرز لا فینز لا بلکې پورا پاکستان پورا دنیا کې څه وخت څوک دی وخت خیبر ٹی وی دا پروگرام ګوري اغي لبس میسج ورکول غواړي جی زما میسج دغه دی چې اوور اول غبه زبد عمران خان د طرف نه میسج ورکم کنه چې دا خو یو کم اس کم پورا دنیا یو ټرست لري په عمران خان غوند یو سړی باندې چې یار دا سړی پالیسی نه غلط نه جوړي بالکل نور مطلب لکه مونږ ته د ملک چې ملاو شوی او کمپلیټلی داسې ملاو شوی لکه زړه د بډابېره والا بسونه نو چار سه به خراب وو سیټ باندې باندې نو کې نستلې ته په اوس باندې مونږ کوشش کوو کنه چې اگر رننګ پوزیشن ته راولو نو رننګ پوزیشن کې به خامخا ریفارم چې کلم راځي په هر نمونه ملک وخت نه مشکلات هم راځي ولې چې تاسو یې کنه په یو اساس سیستم باندې عادت شوی چې یار وبو په ډیره زیاته درتله موږ درنه بند کړي چې یار لګ لګ استعمال هو دا شونه کې بسې کنه خامخا غوي ټرست کوي ان شاء الله تعالی زخپل ذاتی په خپل غبندې ما خپل عوام تم دا وایم او د عمران خان صاحب طرف نه ټول پاکستان تم د خبره کوم چې ان شاء الله تعالی چې 5 ایئرز نه پس تاسو زمونه د ریفورمز ته پوسټ کوي سو نو موږ به ډیر خسته خسته ریفورمز تاسو ته امپلیمنٹ کړی زبردست جی او کیږي ډیر ښه ثانک یو سو مچ ثانک یو سو بن نزیر الله خان وزیر صاحب تاسو درات لو ډیر ډیر باندې ډیر زیات خوان دیو کو او ګرانو کو درکو ان شاء الله نیکسټ ویک بس تاسو په وړاندې راځو یو نوې ملما سره سره د دې دوه سپیرو او سره د اني ان شاء الله او د دې د یو نولې چې دی د خبره بد ممنې دا بس بد د مازه خراب بد خبره د کده خوله د ما مازه کې نه ولې جدا نه سپیرو دا او غریب زما سره دا غي غم دی قسم دی یو خوړدان بل خوږی در ګرار کو درکو جی موږ اجازه واړو تاسو نه د خبر مېمانه نه نیکسټ یو بس اوس وړاندې راځو د الله پامان